السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو مینوالو د وخمنګه په شیرګړ کې د پرهاد اسلام سره ناس شو. دا غنه به مونږ په مختلف اوازونو باندې د قرأت او نتخوانی اورو او تاسو دا غنه قرأت او نتخوانی اورئ زمونږ سره اوسئ. ډیره مهرباني. السلام علیکم. ډیره مننه سر چې تاسو دومره لرې نه رالی او دلته زمونږ سره ملاقات وشو. ډیره زیاته شکریا. ډیره مننه ستاسو فرمایش ته. انشاءالله کوشش به وکړو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا قاری سدے سے پا آواز باندے بٹرائی اوکو. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ہاں قاری شریم صاحب. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. خجي قاری سليمان صاحب. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. خا دا سنات خوانان دی بگی اسرار مایر سے بو. او یاد برا ولی شیرین جانا زمانو او دا سختے ہیں کلیپ کرم آسان زمانو او جلد غشو پا بلتون میسو رہ شوینو او زکا اوخ کی وروی چشمان زمان خدایا دستر گو قدم راکی چی روزی لپیزم آغا ساعت او زمان بیا کی چی روزی لپیزم خدایا دستر گو. خا ہدایت شاہ سائل سے دے. ہوئے ہوئے او دلی تلے او مزد مصطفیٰ کلی تائے یا دا مدینی منور دا مجتبہ کلی تائے ہوئے اچھ ور داخل آئے دا مدینی منور فخار شمائے ہوئے ماوے لرالی دا نبیانو دا باچہ کلی تائے ہوئے جڑتا میوی شفارا بیاد بیونشی یا ڈیر فا دب میں قتل دخ پلش نا کلی تائے ہو یا ہدایت شاہ سائل رب دیو زل بیاور ولائے ہو یا چوا پس گرے بیارا نشی غنڈا کلی تائے ہو جہان رو خان پر خساری محمد ہو دا عرشا برزی انواری محمد. خا ماسٹر عبدالرازق سے بوچی. علی ویل چی تسو خور بی بی ماکڑا خبردار علی ویل چی تسو خور بی بی ماکڑا خبردار بی بی پاتوی میں ویل مالا روڑا خوگا نار ہو روڑا خوگا نار. خجی دے پسی بیا
عبدالسلام عارف صاحب دی وی چې هو چې وصال د دلبر نوی بهار سکړه ما یا د هم جهان خاده به نگار سکړه ما چې پکې زما ګل رخ او ګل پمنوي پلالا باندې بډکلا لزار سکړه ما چی پکی زما گل رو خو گل پمناوی اے پلالا باندی بڑا کلالا زار سکڑا ما نو چی نو محمد امین لتانا یا محمد امین پتا باندی شیدائیم دا کڑای را نئی را شوا خواه دی پسی بیا ماستر عبدالمالک سیب زمونگ دا شیر گڑا نو آغاوی چی او یا اللہ فما بند دی سمر فرد و نادا لاس کی مہن ولی دا کعب غلاب لمن آدا لاس کی مہن ولی دا کعب غلاب لمن آدا خواه احسان اللہ فاروقی دی هارون رشید او چې داخل کله د یار په دروازه شوم د یار حسن ته حیران په نندارا شوم نو یار مې ما تاسو خبرې د نازکړې نو په خبره مې د یار زه دیوانه شوم او زه ګدا یم د هغې سردارې مدینه مرے میں سٹ کون تھا کہ نا لگ لگ بپ کی ہوئے سن اللہ فاروقی دے نو ہوئی چی ہم فبالا کوٹ باندھ طوفان را گے پما سے رباندھ لڑ سان را گے خزیو نر بہائی سوران چاڑی پوینو سرما شمانا جاڑی آئے آئے بس دے سر ڈیرا مننا شکریہ زما مرے ہم ٹکو ہوتا کہ نا وہ اللہ دے قدر ہو کر ڈیرا مننا استا سدھر رات لو استا سدھر رات تک ڈیرا زیادہ شکریہ ہم انشاءاللہ بیا بچر تجا کر دارو لگو نو صحیح پروگرام بدلو کو گیا ہاں